خذيها ولي لا جوري جوري ترى كان ها خير انا دي جوړ بس تیار لیکي نه تي ممتاز راغلي ما انا ما بل دل ویډیو غړو قتل دي وا قتل خو خل خو خل لا ډیر مسافر کی ویلې و ارمان هم دی وای ډیر مزه وای ګور ها ډیر دې کې صفات مو ها تنگ بازار شب قدر تنگ بازار باران دی وینه برو دی وین باران خو دی موسم خو ګرم دی په سر دی لګه خو ګر دا دا هیڅ خیر به راګه سټ دی خیر وی وی شو غو منیر ماما ایس کریم خا شبقدر کې مشهور دی شبقدر کې زم کو بل څوک نشته نه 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 دا چې موږ ډیر دي دا چې نشي جوړول ها ماشاءالله موږ په لږ شي موږ ماشاءالله چې ټول څه وکی دی بیا ختم دی تاسو او ثاني خو په شو خلانه حالس دودھ سے بنا ہوا اسپیشل لوكم